شریل ساوند ډسټینګویش کوو. های پچ دی ټیک شو کنه. دې سایډ ته چې کله دا ځي نو لو فریکوینسي لو پچ او دې سایډ ته چې راځي نو دا اوس لو دی. دې خوا ګورئ ښه دلته فریکوینسي څه کېږي پچ اف ساوند څه ته وایي. The characteristic by which you can distinguish two sound of same loudness, same instrument, but different frequencies. ته به یې ډیفرنشیټ کولی شي د څه په وجه باندې د فریکوینسي ځکه چې د یو فریکوینسي به یو شانې او د بل فریکوینسي به بل شانې. دې سیز ته ځکه پچ په څه باندې ډیپینډ کوي په فریکوینسي باندې ډیپینډ کوي چې فریکوینسي سیوای پچ به سیوای چې فریکوینسي کمی پچ به صحیح کمی. Two sound of same loudness, same instrument, same intensity, but still different from each other. دوا آوازونه دي د دواړو loudness same دی انسټرومنټ یو دی انټنسټي یوه ده خو بیا به هم دا صحیح د دواړو د یو بل نه به بدل وي. دې سیز ته مونږ څه وایو لکه پچ ورته وایو. پچ از ا سبجیکټیو پراپرټي. تاسو به د خپل بک کې یو سینټنس وګورئ هغې کې به لیکلی pitch is a subjective property. Subjective means may be different for different people. The subjective property څه مطلب دی چې تا نه څوک دا تپوسو کي چې هلکه pitch subjective property ده د دې څه مطلب دی نو د subjective property مطلب دا دی means by different for different people. اوس زما دپاره به دا یو شانی ستا دپاره کیدی شي دغه بل شانی یعنی یو آواز په ما تیز لګي pitch سیوا دی خو کېدی شي چې په تا باندې تیز نه لګي نو ستا دپاره یو شان دی او زما دپاره نو پچ کومه کوانټټي ده لکه سبجیکټیو دې ته څه وایي سبجیکټیو ورته وایي. فریکوینسي از ابجیکټیو او فریکوینسي څه شی ده لکه ابجیکټیو ده. ابجیکټیو څه مطلب که فرض که د یو ساوند فریکوینسي 10 ده نو دا 10 زما دپاره هم 10 ده او 10 ستا دپاره هم 10 ده 10 د ده دپاره هم ده او 10 د ده دپاره هم ده. داسې خو نه ده چې زما دپاره 10 ده او د ده دپاره 9 ده چې د یو څیز فریکوینسي څه ده نو فریکوینسي از ابجیکټیو پراپرټي which is same for everyone but pitch is a subjective property which is different for different people. کېدی شي ستا غوږونو کې مسئله ستا دپاره به پچ یو شاني کېدی شي زما غوږونه ټیکي زما دپاره به پچ بدلي کېدی شي یو بوډا سړی ناست د هغه په غوږونو کې مسئله د هغه دپاره به بیا پچ بدلي نو پچ به صحیح this is called subjective property but objective means that same for everyone. د هر یو سړي دپاره نو فریکوینسي دا ام سی کیوز هم دي ښه چې فریکوینسي ابجیکټیو پراپرټي ده او پچ څه شی دی لکه بیکاز frequency is same for everyone while pitch is different. pitch بدل کېدی شي نو ځکه pitch subjective property ده frequency سره objective property ده. دلته بیا هم په pitch باندې ډسکشن دی چې pitch څه ته وایي. pitch distinguish between shrill from grave sounds. تاسو په کتاب کې چې کوم ډیفینیشن کړی چې distinguish between shrill and grave sound یو زموږ سره نری اواز لکه د پیشو اواز یو د سپي اواز نو د سپي او د پیشو په اوازونو کې په دواړو کې څه دی لکه فرق دی. یو ساوند چې دی دا شریل دی او بل ساوند څه دی ګریو دی. اوس شریل ساوند یعنی دې ته موږ تین ساوند هم وایو. شریل ساوند پروډیوس های فریکوینسي چې کوم سیز شریل ساوند پروډیوس کوي د فریکوینسي به صحیح های وي ځکه چې پچ ډیپینډ آن فریکوینسي. پچ په چا باندې ډیپینډ کوي په فریکوینسي چې د چا فریکوینسي سیوا وه د ده به پچ صحیح سیوا وي چې د چا فریکوینسي کمه وه د ده به پچ صحیح کم وي. لکه اوس د ښځو اواز شو د ماشومانو اواز شو یا د کیټ اواز شو د پیشوګانو اوازونه شو یا د مرغو اوازونه شو نو دا کم ساوند دی لکه دا شریل ساوند دی ولې د دې فریکوینسي سیوا ده نو چې چا ځکه پچ ډیپینډ آن فریکوینسي پچ په فریکوینسي باندې ډیپینډ کوي نو دا څلور پکې ام سی کیوز پوینټ شو چې یو زموږ سره پچ سبجیکټیو پراپرټي ده فریکوینسي ابجیکټیو پراپرټي ده او پچ به پر څه ډیپینډ کوي په فریکوینسي باندې به ډیپینډ کوي چې د چا فریکوینسي سیوای نو هغه به شریل اوازي. دا دلته دا لیکلی دي چې پچ ډیپینډ آن د فریکوینسي اف ساوند. بل زموږ سره ګریو ساوند دی ګریو دی ته موږ ټیک ساوند هم وایو د فریکوینسي به صحیح لو وي
د ګریو ساوند لکه اوس زه ستاسو سره خبرې کوم نو زما د اواز فریکوینسي کمه ده خو که فرض که زما په ځای دلته یو ماشوم خبرې کوي نو د هغه فریکوینسي به بدلي ځکه چې د هغه اواز به بدلي اواز به ولې بدلي د هغه فریکوینسي به سیوای نو اواز کې به شرلنس راځي تن به یې اواز ساوند اپ ا مین شو یا ډاګ شو یا فراک شو د دې اوازونه چې دي دا څه دي ګریو ساوند دي نو دې ته مونږ څه وایو لکه pitch of sound ورته وایو effect of frequency on the pitch of sound د frequency effect به صحیح نو تاسو وګورئ د دې frequency high ده که د دې frequency high ده د دې frequency څه ده لکه د frequency سیوا ده او ویولنت یې څه ده لکه کم دی د frequency څه ده کمه ده خو ویولنت یې څه ده لکه سیوا دی نو دا هایر فریکوینسي نو شارټر ویولنت دی نو چې د ویولنت کم دی دا ویولنت دی د دې ځینه واخله د دې پورې دا دې ته مونږ څه وایو ویولنت د دې ځینه واله د دې پورې دې ته مونږ څه وایو ویولنت د ویولنت کم دی فریکوینسي سیوا ده نو د به څوک سیوایه لکه د به پچ سیوای او د به پچ صحیح د به پچ کمی ولې د ویولنت سیوا دی فریکوینسي کمه ده او ما دا ویل چې پچ په څه باندې ډیپینډ کوي په فریکوینسي باندې ډیپینډ کوي چې د چا فریکوینسي سیوا ده د هغه به پچ سیوایي نو د فریکوینسي سیوا راګره د فریکوینسي سیوا ده د فریکوینسي سیوا ده نو چې د فریکوینسي سیوا ده د به پچ هم صحیح سیوا وي frequency of the vibrating string can be increased by was د یو سیز فرض که زمونږ سره یو وایبریټنګ سټرنګ دی دا یو وایبریټنګ سټرنګ دی د چې مونږه پچ سیوا کوو نو په څه باندې به سیوا کوو نو نمبر 1 د فریکوینسي of the vibrating string can be increased by number 1 increase the tension به تاسو سیوا کوئ نو فریکوینسي به سیوا کیږي څه مطلب د ټینشن د سیوا کېدو نه فرض که یو تار دی لکه سمپل به زه دا ویم د رباب یا ستار تارونه به تاسو لیدلی تاسو هغه کس ته چېرته کتلی دي دی دا تار ټیټ کوي داسې نو چې کله د تار ټیټ کیږي نو ټینشن سیوا کیږي که نه نو چې کله دا تار دی ټیټ کوي نو د ټیټ کېدو سره به دا تار نری اواز وباسي چې کله دی واپس لوس کوي نو دی به څنګه اواز وباسي لکه پیړ اواز به وباسي نو چې ټینشن سیوا کیږي د ټینشن سیوا کېدو سره څوک سیوا کیږي فریکوینسي سیوا کیږي چې فریکوینسي سیوا کیږي نو ساوند به شریل کیږي مینس پچ به سیوا کیږي دویم شارټنینګ اټس لینث چې لینث یې څه کیږي لکه کمیږي نو چې لینث کله کمیږي نو د لینث سره به فریکوینسي څه کیږي سیوا کیږي یوزینګ ا تhin string of smaller mass per unit length یا داسې تار مونږ استعمال کو چې د هغې ماس پر یونټ لینث یې کمی نو لکه اوس مثال په طور باندې یو طرف ته تا دومره پیړ تار لګولی او بل طرف ته د تن وایر لګولی نو ظاهره خبره ده چې د هغې به فریکوینسي صحیح کمه وي ځکه چې فریکوینسي کمه نو پچ به صحیح سوري فریکوینسي به سیوای نو پچ به څه کېږي لکه سیوا کېږي به نو فریکوینسي of vibrating string can be increased by these factors تاسو دا هم کتی شئ دا زمونږ سره رباب دی او دلته یو ډول دی ټیک ده پچ باندې ډسکشن شروع دی نو بار پکې لکه سلایډونه پکې لږ ډېر دی چې تاسو پرې لږ ښه پوه شئ صحیح ده د دیس از های پچ نوٹ ساوند هیوینګ های فریکوینسي اینڈ سمال ویو لینث نو دا مخکې مغه ډایګرام تیر شو چې فرض کا فریکوینسي سیوای او ویو لینث یې کمی نو دای فرض دای زما سره سره ویو لینث یې کم دی فریکوینسي سیوا ده نو پچ یې څه دی لکه های دا های پچ و ټیک شو که نه ساوند پروډیوس کوي دا هم ساوند پروډیوس کوي دا سړی هم ساوند اوري دا سړی هم ساوند اوري تاسو د دې د کمپریشن او ریرفیکشن ته وګورئ دلته دا کمپریشن دی دا کمپریشن دی دا کمپریشن دی او دا کمپریشن دی نو دلته د کمپریشن او د کمپریشن په منځ کې فاصلې ته وګورئ
دلته کمپریشن کمپریشن ریرفیکشن کمپریشن ریرفیکشن کمپریشن ریرفیکشن دلته ویولینت ته وګورئ نو دلته ویولینت څه دی لکه دلته ویولینت کم دی فریکوینسي سیوا ده نو پیچ به څه لکه سیوا بی دلته ویولینت څه دی سیوا دی فریکوینسي څه ده کمه ده نو پیچ به څه کم بی نو دلته به لاؤډ ساوند اورېدلی کېږي یعنی ځکه چې فریکوینسي دلته سیوا ده کمه ده او د دې پیچ بس کسئ پیچ به کمی او د دې پیچ بسئ سیوا بی په پیج نمبر 31 باندې وګورئ د پیچ یو اکټیویټي ورکړی فرض که دا یو کس دی خو ګورئ سایکل دی د دې سایکل دا ټیر دی ټیک شو تاسو به داسې چلو که یو کارډبورډ به راوالی داسې یو ګته راواخلئ او سایکل یا په سټینډ باندې ودروئ یا یې داسې ودروئ د دې سایکل دا ټیر تاووئ اول دا سلو تاووئ چې کله دا ټیر سلو تاویږي دا ګته داسې ورنږدې کوي نو دا ټیر به د دې ګتې سره لګي نو ساوند به پروډیوس کوي تاسو به ښه په غور دا ساوند نوټ کوئ چې کوم قسم اواز پیدا کیږي ټیک شو نو تاسو به یو ساوند واورئ بیا به داسې چلو کوئ چې د دې سایکل دا ټیر به دله به سپیډ سیوا کوي دا به سپیډ اف کوي چې سپیډ ولا سیوا کوي بیا به دا ګته ورنږدې کوي بیا به هم د یو اواز پروډیوس کی نو تاسو به بیا هم اواز واورئ نو یو ځل چې کله دا سلو تاسو اواز واورېدو او بل ځل چې دا سپیډ اف مطلب تیز نو تاسو بیا هم اواز واورېدو نو په دې اولني او په دې اخیرني اواز کې به تاسو ته څه فرق محسوس شي څه فرق به درته محسوس شي اولنی اواز چې دا سلو نو تاسو به ګریو ساوند واورئ او چې اوس تیز دی نو تاسو به شریل ساوند واورئ ټیک شو نو د دې وجه څه وه د دې وجه دا وه فرض که دا زما سره کارډبورډ دی داسې نو دا کارډبورډ چې کله د دې ټایر سره ټچ کېږي د دې دا پارټیکلز دي که نه دا به هیټ کوي نو چې هیټ کوي چې دا کله سلو نو دی به وایبریشن په قلار قلار کوي نو چې وایبریشن په قلار قلار کوي دا پارټیکل نو فریکوینسي به صحیح کمه بی ویولینت به صحیح سیوا بی نو آواز به څنګه پیچ به د آواز څه لکه چې فریکوینسي کمی نو پیچ به هم کمی چې پیچ کمی نو آواز به څنګه ګریو ساوند بی چې کله دا ټیر تاسو سپیډ اف کو نو بیا به هم ورسره دغه کارډبورډ لګي چې ورسره لګي نو دا کم پارټیکل چې دی دا به په سپیډ لګي د ده به وایبریشن سیوای چې وایبریشن یې سیوا دی فریکوینسي سیوا شوه ویولینت یې څه شو کم شو پیچ یې سیوا شو چې پیچ یې سیوا شو آواز به څنګه شریل ساوند به پروډیوس کیږي دا زموږ سره های فریکوینسي ده های پیچ دی ټیک شو که نه دې سایډ ته چې کله دا ځي نو لو فریکوینسي لو پیچ او دې سایډ ته چې راځي نو دا اوس لو دی دې خوا ګورئ ښه دلته فریکوینسي څه کېږي سیوا کېږي اخوا چې دی ځي فریکوینسي څه کېږي کمیږي ویولینت کمیږي سو انجوای د میوزک ټیک شو که نه نو تاسو په دغه کې هم ګورئ کله چې دا میچي او په هغې کې چې یو خو کومه چې نارمل د یو کس کمنټري په عام آواز کې کومه راځي او یو هغه چینجر غوندې ورته لګولی هغه لینک پر کلیک کرې هغه والا قصه صحیح ده نو تاسو هغې آواز وګورئ د هغه پیچ څه دی کمی پیچ یې سیوایي ساري ځکه فریکوینسي صحیح سیوایي